سلام ګران زده کوونکو، هیله ده چې ټول روغ جوړ وي او بیا هم خوشحاله یم چې ستاسو سره یم او تاسو هم خدای دې وکړي چې کتابونه مو را خلاص کړي وي، خپل کتابونو ته متوجه شئ. په تېر لوست کې موږ بدنتي تر عنوان لاندې روزنیزه کیسه ولوسته چې د هغې له لغاتو د هغې له معناو سره هم آشنا شو. نو اوس راځو زموږ د نن ورځې د لوست موضوع چې ده، دا د فعل موضوع ده. غواړو چې د پښتو فعلونو په اړه باندې تاسو سره خپل معلومات شریک کړو، که څه هم د کتاب په فعالیتونو برخه کې د فعل موضوع راغلی، خو بیا هم دا یوه مهمه موضوع ده، ځکه دا فعل موضوع کولی شي ستاسو سره په ورځني ژوند کې د خبرو اترو په وخت کې دا ډېره مرسته وکړي، ځکه پښتو فعلونه یوه مهمه موضوع ده چې د خبرو اترو په وخت کې ډېره کارول کېږي. دا چې فعلونه په څو ډوله دي او په څه وخت کې کارول کېږي، کوم فعل په کوم وخت کې موږ وکاروو، دا هغه څه دي چې د نن ورځې د لوست په جریان کې به تاسو زده کوئ. راځو لومړی خپل اساسي موضوع ته چې فعل دی. فعل به لومړی تعریف کړو چې فعل کوم ډولونه لري، تعریف څه دی او بیا به وروسته راشو ډولونو ته. فعل هغه کلمې ته وایي چې په یوه ټاکلي وخت یا زمانه کې د یوه کار یا یوې پېښې په راڅرګندېدو دلالت کوي، یعنی چې یو عمل څه وخت او په کوم حالت کې ترسره کیږي دا څه د بحث موضوع ده، د فعل د بحث موضوع ده. نو موږ باید د فعل په لوستلو سره دا پوهیږو چې یو کار په کوم وخت ترسره شوی، دا څه نه معلومیږي، د فعل نه معلومیږي. فعل د زمانې له مخې په درې ډوله دی چې د هرې زمانې فعل په هماغه زمانه کې په یو کار یا پېښه دلالت کوي. یعنی د زمان له مخې که چېرې موږ راشو، فعل درې ډولونه لري. څو ډولونه؟ درې ډولونه. لومړی اوس محل فعل، دویم تیر محل فعل او راتلونکی محل فعل. دا هغه درې ډولونه دي چې موږ په دغه چوکاټ کې خپل یو وخت کې یو فعل یو عمل ترسره کی. لومړی راځو اوس محل فعل ته. دلته هم ما مثال درکړي، لا زیات مثال نه، په تخته باندې هم تاسو ته درکړم. اوس محل فعل کوم فعل ته ویل کیږي؟ هغه فعل چې په اوس زمانه کې په یوه پېښه دلالت کوي، لکه یعنی در زمان حال بالای یک عمل دلالت میکنه. ما در تعریف فعل گفتیم که فعل کلمه است که در یک وقت مشخص به انجام یک عمل و یا هم یک حالت به انجام یک حالت چی میکنه؟ دلالت میکنه. در چه اسم حال فعل دی؟ ای که فعل زمان حال است، نو چه وقت که در عمل بنده معلومات رو کمید دی اسم حال که. مثلا احمد دوده خوری، احمد نان میخورد، فعل زمان کدام زمان است؟ فعل زمان حال است. نو په پښتو کې څه ورته وایو؟ چې اوس محل فعل. یا مثلا وایي چې زه کور ته ځم، ما خانه میرم، کوم محل فعل دی؟ اوس محل فعل دی، ځکه چې په اوس وخت کې و عمل ترسره کیږي، نو ځکه دا فعل حال فعل په دري کې او په پښتو کې هم اوس محل فعل. زه تاسو ته نور مثالونه په تخته باندې هم وایم. مثال وایم چې ته ناک خوره. دا چه دی؟ کوم محل فعل شو؟ اوس محل فعل شو. خوره دلته چه دی؟ موږ فعل بده که چه دی بده کلی جمله کې؟ خوره فعل دی. دا چه دی؟ نمزره دی یا ضمیر چه ورته وایو، یعنی شخصی نمزره دی تا او ناک خوره. خوره چه شو؟ یو فعل شو. بلا جمله که وایو، احمد لیک لیکی. احمد چه شو؟ فایل. او لیک چه شو؟ دا چه ری؟ مفعول دی. مفعول شو. او لیک چه شو؟ تاسو به پوهیږئ چې لیک که څنګه مو هلته وویل، لیکل مثلا چې موږ څه لیکو، خو خامخا یو عمل ترسره کوو که نه، نو فعل هماغه د عمل په معنا دی. نو دا یو عمل دی، نو لیکل څه شو؟ خپله فعل شو.
دا درې وړه د پښتو کې د جملې اساسي برخه هم چری فعل او فاعل. فعل او فاعل د پښتو جملې اساسي برخه ده، یعنې که دا دواړه باید په جمله کې موجود وي. مفعول کله کله نه لیکل کیږي، مفعول کله کله کیدای شي په جمله کې ذکر نه شي، خو فعل او فاعل دا دواړه د جملې اساسي برخه دي پښتو جملې. نو که چې موږ وایو چې احمد لیکل کی، دا په اوس مهال کې یو جمله ده. کوم مهال کې دواړه؟ کوم مهال دی؟ اوس مهال. دا اوس مهال فعل دی. ښه، دا خو شو زموږ د اوس مهال فعل. اوس راځو دې په ادامه باندې. خدای شي تاسو په دې کې ستونزه ونه لرئ، او که بیا هم چیرې ستاسو په دې برخه کې کوم مشکل کولای شئ، چې د نم سیم کتابونو ته مراجعه وکړئ. د نم سیم کې هم په نهم ټولګي کې هم تاسو ته د فعل موضوع ښه په پوره توګه بیان شوې ده. اوس راځو دویم بخش ته، یا دویم برخه ته، دویم ډول ته، چې هغه تیر مهال فعل دی. وبلو چې تیر مهال فعل څه ته وایي؟ هغه فعل دی چې په تیره زمانه کې په یو کار یا پیښه دلالت کوي، او په څلور ډوله هم دی. موږ اوس مهال فعل ولوستو چې په څه وخت کې دلالت کوو؟ په اوس وخت کې، یعنی یو عمل چې موږ په هغه وخت کې ترسره کوو. کله چې راځو تیر مهال ته، نو تیر مهال فعل به څه وخت ترسره کیږي؟ یعنی په تیر مهال کې، در زمان گذشته. تیر مهال یا زمان گذشته، یعنی چې یو عمل په گذشته کې یا په تیر وخت کې ترسره شوی وي، هغه ته موږ کومه زمانه وایو؟ تیر مهال فعل وایو. چې دا موږ ویل چې دا په د خپل ډولونه لري، یعنی په څو ډوله باندې وو؟ په څلور ډوله باندې. په څلور ډوله باندې تیر مهال فعل په څو ډوله دی؟ په څلور ډوله، چې بیا هم له یاده ونه وځي. هر یو په تفصیل سره وایو چې مثلا څلور ډوله کوم ډولونه دي. لومړی راځو نږدې تیر مهال، یعنی فعل ماضی یا فعل گذشته نزدیک. نږدې به معنای نزدیک. نږدې تیر مهال فعل کوم ته وایي؟ هغه فعل دی چې په نږدې تیر مهال کې په یو کار یا پیښه دلالت وکړي. او فعلی است که در زمان گذشته نزدیک برای یک عمل دلالت کنه. مثلا زه ښوونځي ته تللی یم، زه په ټولګي کې یم، زه راغلی یم، ته تللی یې. دا هغه دی چې کوم مهال فعل شو؟ نږدې تیر مهال فعل شو، یعنی په تیر وخت کې ترسره شوی، خو په نږدې تیر وخت کې. شاید هم څو دقیقې مخکې یا لږ وخت مخکې، مطلب یو عمل ترسره شوی. دا کوم شو؟ دا نږدې تیر مهال فعل شو. مثلا زه نور مثالونه که په تخته تاسو ته ولیکم. زه راغلی یم، زه راغلی یم. کوم فعل شو؟ دا زه چیرې مثلا دلته مخکې مو هم درته وویل، زه دلته کومه دنده لري؟ زه هم نمزره دی، زه نمزره دی. او په عین وخت کې چیرې؟ فاعل دی، فاعل هم دی. او راغلی یم دا چیرې دی؟ دا خپله فعل دی، چې یمې کومکي فعل او راغلی هم اصلي فعل. ان دا چیرې؟ دا دواړه فعل. زه راغلی یم. یا مثلا وایه چې ته تللی یې، ته تللی یې. کومه هغه دی درته ما ته بیا څه شی دی؟ ته فایل هم دی، مخکې مې درته وویل. او په عین وخت کې شخصي نومځری هم دی، د دویم شخص یا د مخاطب لپاره چیرې؟ ته نومځری دی. تاسو په اتم ټولګي کې دا موضوع لوستی، د نومځرو موضوع. مثلا کله چې زه وایم، لومړی شخص راځي، یعنی څوک چې متکلم یا خبرې کوي. او کله چې ته وایم، ته هغه کې دا دویم شخص یا مخاطب دی. یعنی کله چې تاسو اوس ماته ناست یې دلته، تاسو چیرې؟ دلته مخاطبین یې. زه تاسو لپاره چې کله ضمیر کاروم، ته د مفراد لپاره، او که چیرې جمع تاسو لپاره کاروم، بیا تاسو وایم. نو ته مفرد د مخاطب یا د دویم شخص نومځری دی، شخصي نومځری.
او زده چره بیا ده متکلم یا ده لمری شخص دفاره شخصی نمزره ده. که ده دواره کم محل فیل نشول؟ دواره خلوم رای تیر محل، کم نگده تیر محل؟ نگده تیر محل. نگده تیر محل فیل. نگده تیر محل فیل شو. خاطر دې ظفر خدای روښ شي نګدې تر محل کې هم تاسو کومه ستونزه ونه لري که غواړئ چې زیات په موضوع کې معلومات ترلاسه کړئ کولای شئ چې د نهم ټولګي پښتو بیا هم ستاسو لپاره ښه گزینه چې هغه هم یو ځل تکرار کړئ. رازو دویم بخش ته چې دویم هغه چیرې دا لرې تر محل فعل دی. لرې تر محل فعل څه ته وایي؟ ستاسو په ذهن کې به هم پوښتنه وي چې دا نګدې او دا لرې او دا مطلق او دا بل. نو په دې کې دا ستاسو وایم چې لره تیر محل هغه فعل دی چې په لرې زمانه کې په یو کار یا پیښه دلالت وکړي. یعنی فعلی است که در زمان گذشته دور بالای یک عمل دلالت کنه. لکه مثلا زه ښوونځي ته تللی وم، ما به مکتب رفته بودم. یعنی در یک زمان گذشته بسیار دور چی شده؟ عمل انجام شده. زمانش مشخص است. خوب کوم زمانه ده؟ لرې تیر محل زمانه ده. رازو مثال به تخته هم تاسو ته لیکم. زه ښوونځي ته تللی وم. زه ښوونځي ته تللی وم. په دې کې هم زه چیرې فاعل یا هم چن زه نومځری هم دی او تللی وم چیرې دلته فعل دی. چې موږ د فعل سره اصلي موضوع زموږ فعل ده، موږ فعل سره کار لرو. نو فعل دلته چیرې تللی وم فعل دی. بل مثلا که وایي چې هغه ډوډۍ خوړلې وه. هغه ډوډۍ خوړلې وه یعنی او نان خورده بود. هغه چیرې نومځره دی دریم شخص لپاره او ډوډۍ هم زموږ مفعول دی. ډوډۍ چه شو دلته؟ مفعول شو. مفعول دا هم فاعل او خوړلو دی هم چیرې فعل. مفعول څه ته وایي؟ مفعول چې یو عمل پرې ترسره شوی وي او فعل هغه دی چې یو عمل خپله یو عمل ته وایي او فاعل هم هغه څوک چې یو عمل یې ترسره کړی وي. دا هم فاعل دی. ښه، دا کوم محل فعل نه شول؟ دا لرې تیر محل فعل نشول. لرې تیر محل یعنی چې په لرې وخت کې ترسره شوی. ښه، اوس راځو بل درېیم ګزینې ته. درېیمه چې دی استمرار تیر محل دی. استمراري ماضي یا استمراري تیر محل هغه فعل دی چې په تېره زمانه کې د یوه کار جریان ښیي. مثلا چې یو عمل په تېر وخت کې په جریان کې وي، په تېر وخت کې په جریان کې وي، دا دغه مختخی. مثلا زه ښوونځي ته تللی، زه ښوونځي ته تلم یا زه ښوونځي ته تللی یم. مثلا وای چې موږ کوم اوس استمرار ماضي. مثلا وای استمرار ماضي چې زه استمرار ماضي مثلا زه کور ته تلم، زه کور ته تلم. یا وای چې دای ښوونځي ته تللو، دای ښوونځي ته تللو. دا چیرې؟ دا دواړه یعنی په تیر وخت کې یو عمل جریان درلودو. یعنی دای ښوونځي ته په تللو یعنی په حرکت کې و، په جریان کې و دا کار. یعنی جریان د یو عمل موږ ته په تیر وخت کې راښیي. تیر محل شو دا استمراري تیر محل فعل. استمراري تیر محل یعنی چې په تیر وخت کې د یو عمل جریان موږ ته وښودو. یعنی یو عمل په تیر وخت کې په حالت دی جریان کړی. ځینې وخت بیا په دې کې یو بل عمل هم په عین وخت کې ترسره کیدی. مثلا زه کور ته تلم چې تا زنګ راوکړ. زه کور ته تلم چې تا زنګ راوکړ. یعنی دا هغه و چې په تیر وخت کې یو عمل جریان درلود، خو یو بل عمل هم ورسره ترسره کیږي. یعنی په تیر وخت کې د یو عمل جریان دی. ښه ګرانو زده کوونکو، د فعل موضوع تر دې ځایه پورې ولوسته. د
پاتې برخه ورته دلوس ان شاء الله په راتلونکي جلسه کې موږ تاسو ته وایو چې هغه راتلونکي مهال فعل دی هغه به هم تاسو ته وایو او مطلق ماضي چې د تیر مهال مطلق ماضي دا به هم تاسو ته وایو ان شاء الله تر بیا مو په لوی لاس پرم تاسو هم د کورنۍ دندې په توګه باندې کولای شئ چې هر یو ته دوه دوه جملې جوړې کړئ او بیا د خپل ځان سره تکرار کړئ چې تاسو وپوهیږئ چې تاسو څومره دغه درس څخه برداشت کړئ پاتې ورځ مو په خیر الله مو مل شه.